میرویس خان د انګورو واښی راواخیست ورو یې وویل د خاکرانو په جرګه کې 18 کسان وو، څوک خاین درته ښکاري؟ سیدالخان ناصري د انګورو دانه خولې ته واچوله او یې ویل ټول په وطن مین خلک دي، خو یوازې په 2 کسانو شک لرم. میرویس خان په بیړه ور وکتل. سیدالخان وویل عطاګل او ملک قاسم څو ځله په جنگي کلا کې لیدل شوي دي. میرویس خان وویل دواړه خبر کړه چې د راتلونکي جمعې په شپه مو د قومونو مشران راټول کړي دي، غواړو چې پر جنگي کلا د حمله تیاری ونیسو. د سیدالخان سترګې راډې راوختې. میرویس خان وویل خو دواړو ته د جرګې د جوړېدو 2 مختلف ځایونه ور وښیه. ملک قاسم په غوسه وویل دا نو څه ملنډې دي، له ماښام راهیسې مو په کوټه کې کېنولی یم، د عبدالله کور ته څه وخت ورځو؟ نیمه شپه شوه. سیدالخان ناصري ورو وویل ملک صاحب بس یوازې د یو څو شیبو خبره ده. عطاګل په خبره کې ور ولوېد سیدالخانه پر موږ ملنډې ووهلې، په دې سپینه ږیره مې 2 ساعته مزل را وکړ، دلته راغلم، خو نه چرګه شته او نه هم مرکه. دروازه خلاصه شوه، د لاس مینځلو اوبه راغلې. سیدالخان وویل عطاګل کاکا ځینې مشران رانغلل، جرګه مو بل وخت ته وځنډوله. ملک قاسم چیغه کړه نو موږ مو ولې برمته کړي یو؟ سیدالخان وویل ملک صاحب تاسو زموږ میلمانه یاست، غوړه ښوروا، پاکه او پاسته بستره، ښکلې کوټه، نور څه غواړئ؟ هسې هم په دې توره شپه کې خپل کلي ته نشئ رسېدلی. ملک قاسم ولاړ شو. ملنډې مه وهه، ته خو احوال راولېږه چې د جرګې ځای د عبدالله په مهمانخانه کې دی، خو زه مو دلته راوستم. سیدالخان وویل اوس خو جرګه نشته، نو ځای ولې درته مهم دی؟ د ملک قاسم رنګ والوت، بیرته کېناست، لاسونه یې چلمچي ته ونیول، خړې اوبه ترې تویې شوې. سیدالخان ناصري د باندې ووت، بالاخانې ته وخوت. میرویس خان وړې کړکۍ ته ولاړ و. سیدالخان ناصري وویل ملک قاسم په پوست پاک نه راته ښکاري، ډېر نارامه دی. میرویس خان تر کړکۍ سره ویست، پر ستورو د سپوږمۍ ته رڼا پرته وه. میرویس خان وویل ملک قاسم ته دې څه ویلي وو؟ ورته ومې ویل چې ملګري د عبدالله په کور کې راټولیږي، او عطاګل ته هغه مې د عبدالرحمن د باغ کشمشخانې ته راغوښتی و، ورته مې وویل چې کشمشخانه مو فرش کړې ده. دواړه غلي شول، چرچرک نارې وهلې. د اسونو د پښو دربا راغله. میرویس خان کیڼ لوري ته وکتل، ګڼ سپاره د عبدالرحمن تر باغ تېر شول، د عبدالله د کلا لویې دروازې ته ودرېدل. میرویس خان خپلې سترګې ټینګې کړې، څو ځله یې ورپولې. د کلا دیوال ته زینه ودرېده، څو عسکر تر دیوال راووښتل. چیغې شوې. میرویس خان وویل ځان ور ورسوه. سیدالخان په بیړه پر زینو ښکته شو، چیغه یې کړه هلی! له څو ځوانانو سره په منډه له کلا ووت. میرویس خان کوټې ته ورغی. ملک قاسم او عطاګل ورخطا ول. میرویس خان وویل ملک قاسمه ته خاین یې. د ملک قاسم سترګې راډې راوختې. میرویس خان وویل تا ګورګین ته د خاکران د جرګې احوال وروړی و. ملک قاسم چیغه کړه چټیټ مه وایه. میرویس خان وویل موږ پر تا او عطاګل اکا باندې شک درلوده، د خاین د معلومولو لپاره مو دواړو ته د خالي جرګې د جوړېدو مختلف ځایونه ور یاد کړل. پوهېدو چې خاین به ګورګین ته د جرګې د ځای په اړه خبر ورکوي. د ګورګین عسکر د عبدالرحمن تر باغ تېر شول او د عبدالله پر کور ور وختل. میرویس خان غلی شو. د ملک قاسم سترګې راډې راختلې وې. میرویس خان وویل ملک قاسمه تا ته مو د عبدالله کور در یاد کړی و. ملک قاسم ګام واخیست، د ښوروا په کاسه کې وخوت. میرویس خان یې پورې واهه. میرویس خان پر بله لمپه ولوېد، تیاره شوه. میرویس خان چیغه کړه ویې نیسئ. میرویس خان د باندې ووت، د کلا دروازه خلاصه وه. د چوترې پر ژۍ کېناست، خپل سر یې په 2 لاسونو کې ونیوه. نږدې غږ یې واورېد، وتښتېد. میرویس خان ور وکتل، عطاګل و. میرویس خان وویل اکا درته شرمنده یم، مجبور وم، خاین مو باید پیدا کړی وای. عطاګل سړه ساه وایسته، د میرویس خان تر څنګ کېناسته. ورو یې وویل بچیه خوا مه بدوه، که زه ستا پر ځای وای ما هم همدا کار کوه. سیدالخان راغی، ویې ویل ملک قاسم څه شو؟ میرویس خان وویل وتښتېد. دواړه غلي شول. میرویس خان وویل د حاجي عبدالله په کور کې خو به څوک نه وي ژوبل شوي؟ نامشر زوی مازې په لاس ولګېد. عسکرو څه ویل؟ ویل چې دلته د حکومت پر ضد خلک راټول شوي، خو څه یې ونه موندل، بیرته لاړل. میرویس خان سړه ساه وایسته، ورو یې وویل د 2مې جرګې د جوړېدو کار څنګه شو؟
ژېړې پاڼې ورغړېدې، نری بړګوکی راغله. پر آس سپور مول وهلي سړي خپلو سترګو ته لاس ونیو. دوړه د کلي په منځ کې د پراته ډیران پر سر راوګرځېده. ډیران ته نږدې یې د ډنډ په خوسا اوبو کې سیکه وخته. سړی له آسه ښکته شو، مول یې خلاص کړ. له کلا ګڼ کسان راووتل. سړي ته یې غېږه ورکړه. یو بوډا وویل: میرویس خانه، لاره خو دې غلطه نه کړه؟ میرویس خان وخندل: نه حاجي بابکه، مانجې ته څو وارې پخوا هم راغلی وم. یو ځوان راغی، آس یې د کلا تر مخ ولاړو کتار غواوو ته نږدې وتاړه. میرویس خان وویل: آس وږی دی، له سهاره راهیسې یې ژامې نه دي خوځېدلې. بوډا وویل: غم یې مه کوه، په وربشو به یې موړ کړو. ډله کلا ته ننوته. لمر ته کتار کوټې ولاړې وې. د کوټې تر مخ له لمر وهلو سربخونو انګورو ډکه وه. میرویس خان وویل: حاجي بابکه، ومې اورېدل چې دلته په مانجې کې انګورو مرض کړی دی. بوډا وویل: هو، خونده یې نه وه. له 3,000 تاکونو مو یوازې مو همدا ممیزو ته واچول. ټول برج ته وختل. په وړه کوټه کې سور لیکې لیکې ټغر هوار و. څنډې ته یې رنګارنګ توشکې ښکارېدلې. میرویس خان سړه ساه وایسته. بابکه، دې کوټې د اصفهان بالاحصار راپزله کړ. کېناست، پیالې وکړپېدې. توره چایجوشه راغله. په خټین لوښي کې نیمه ممیز شوي انګور پراته ول. میرویس خان وویل: د جرګې لپاره څوک راغلي دي؟ بوډا بالښت ته ډډه ووهله. ویې ویل: هو، د ملک حبیب الله کوټه ډکه ده. بس یوازې د هزاره مشران یو څه وځنډېدل. نه و ملامت، لاره یې لرې وه. ایله پرون راورسېدل. میرویس خان د چایو پیاله ورپورته کړه. بوډا وویل: سیدال خان ناصري، بابوجان بابي، میاجي بهادر خان. یو دم غلی شو. خپل تندي ته یې څپېړه ورکړه. ویې ویل: اوف، څه بلا یې بولي؟ ګل خان بابړ. ورته نږدې ناست ځوان ته یې وکتل. ویې ویل: بچیا، مغزه مې سم کار نه کوي، له ما یې د نورو نومونه هېر شول. ناست ځوان وویل: یوسف خان، عزیز خان نورزی، نور خان بړیڅ، نصر خان الکوزی، یونس خان کاکړ. میرویس خان له چای غوړپ وکړ. ویې ویل: هغه زما وراره محمد خان او ملګري را رسېدلي دي؟ ځوان وویل: هو. بوډا وویل: میرویس خانه، وخت خراب دی، ولې دې دومره لاره یوازې راووهله؟ میرویس خان وویل: بابکه، وراره مې ډېر راته ټینګ و. ویل یې چې له موږ سره یو ځای لاړ شه، خو د ګرګین جاسوسان ډېر دي. ښه مې وګڼله چې د سهار په خړه کې یوازې له کوره راووځم. بوډا سره وخوځاوه. سم وایې زویه، سم وایې. غلی شو. یو دم یې وویل: هغه ملک قاسم څه بد کړي وو؟ وراره دې کیسه راته وکړه. سم اصولداره سړی و، شک مې هم نه پرې راته چې د پردیو جاسوس به وي. میرویس خان سړه ساه وایسته. بابکه، د انسان پېژندل سخته ده. د بدو ورځو یار مو ګاڼه، خو خیانت یې وکړ. اوس د ولس له ویرې په جنګي کلا کې اوسي. بوډا ټوخي واخیست. په زحمت یې وویل: ستړی به یې، له ډوډۍ او لمانځه وروسته یوه سترګه خوب وکړه. د جرګې ځای مو د ملک حبیب الله کوټه ټاکلې ده. بېګا ته به له خیره هلته ورځو. د بالښت پر سر ایښي قرآن شریف ته لاسونه ور وغځېدل. ټولو په یوه خوله لوړه وکړه چې د وطن ازادي ته به ژمن وي. هر یو بیرته په خپل ځای کې ناست. میرویس خان وویل: اوس باید د جګړې په اړه خبرې وکړو. سیدال خان ناصري وویل: پر جنګي کلا مستقیمه حمله مو له پښو غورځوي. پر دیوالونو ولاړ 40 توپونه وړه خبره نه ده. موږ نورخان بړیڅ په خبره کې ورولوېد. لومړی به له ارګه یعنې جنګي کلا د باندې پر نورو پوځي کلاو برید وکړو. یوسف خان غاړه صافه کړه. خل حملې ګټه نه لري. د ګرګین ټولو زور جنګي کلا ده. د جنګي کلا نیول د شپږو نورو کلاوو د سقوط معنا ورکوي. خبرې ډېرې شوې. نوبت له واکه ووت. هر یوه خپله خبره کوله. میرویس خان غلی و. شېبه وروسته ټول په یوه خوله شول. ویل یې چې تلفات منو، خو پر جنګي کلا له حملې څخه نه تېرېږو. سیدال خان ناصري میرویس خان ته وکتل. خانه، غلی یې؟ میرویس خان د چای غړپ وکړ. ورو یې وویل: پر جنګي کلا مې د حملې پر هر اړخ فکر وکړ. د خپلو جنګیالیو له ډوبېدا پرته مې څه ونه موندل. د کوټې له کونجه یو غږ راغی: زړور اوسه، نر پسه د قربانۍ لپاره دی. نصیر خان الکوزي وویل: د میرویس خان خبره سمه ده، ټول قربانۍ ته تیار یو، خو څومره قرباني؟ ملک حبیب الله وویل: ودې وژل شو، خو چې منطق ولري. پر جنګي کلا مستقیمه حمله بې نتیجې ده. میرویس خان وویل:
جګړه به تلفاتو نه وي خو باید فکر وکړو کم تلفات او بریالیتوب. عزیز خان نورزي وویل سخته ده ګرګین له ټوپکو او توپونو سره په جنگي کلا کې راته ناستی موږ منډه پرې ور اخلو تلفات به خامخا ډېر وي. ټول غلي شول. میرویس خان وویل یو څه وخت راکړئ. د باندې ووت سپوږمۍ په وریځو کې پټه وه له غونډیو د لیوانو انګولا راتله کېناست ولې دیوال ته سره ولګول یو دم ولاړ شو د کوټې په وره کې ودرېد سترګې وځلېدې په خوند یې وویل له ګرګین سره له ښاره د باندې جګړه کوو. ورمېږونه کاږه شول د ناستو کسانو سترګې راډې راوختې. یوه وویل ګرګین دومره کم عقل نه دی چې جګړې ته له پخو دیوالونو راووځي. میرویس خان وویل پوهېږم ځکه نو موږ له هوښیارۍ کار اخلو. څنګه؟ میرویس خان کېناست ویې ویل زما خبرې واورئ. د جنگي کلا دروازه خلاص شوه پر دوه آسونو پسې تړلې سرپټې ګاډۍ ودرېده. ګاډیوان ښکته شو کاږه ګامونه یې واخیستل لاس یې پر دیوال ولګاوه ولوېد. عسکر ورمنډه کړه پړ مخې لوېدلی ګاډیوان یې ستوني ستغ راواړوه تر اوږې یې مات شوي غشي راوتلي وو. یو عسکر چیغه کړه نورو ور وکتل عسکر د ګاډۍ خلاصې پلې ته ولاړ وو ګاډۍ له مړو ډکه وه. د ټپي عسکر زګیروی خوت په زحمت یې د خپل سره کوټ جیب ته لاس کړ په وینو لړلی کاغذ یې راواخیست ورو یې وویل دا کاغذ علي حضرت ته ورسوئ. یوه عسکر کاغذ ورواخیست د نارنج ماڼۍ ته یې منډه ورواخیسته پر جینو وخوت د لوی سلون دروازه یې خلاصه کړه د ګرګین له خولې لاړې باد شوې. احمقه نه وینې چې جلسه لرو. عسکر په ماته خوله وویل صاحب ستا اوښی او د هغه ملګري یې وژلي دي. په سلون کې ناست قمندانانو ودرېدل د ټولو سترګې رډې راوختلې. ګرګین چیغه کړه څه چټیات وایې؟ عسکر په خواره خوله وویل د کلا په منځ کې ګاډۍ ودرېده له مړو ډکه ده. مخکې ورغی ګرګین ته یې کاغذ ونیو ویې ویل یوازې ګاډیوان ژوندی پاتې دی. ګرګین په بیړه کاغذ ورواخیست رنګ یې سور شو سترګې یې رډې راوختلې چیغه یې کړه نو دومره زړه. ولاړو کسانو یو بل ته وکتل. یو کاغذ ورواخیست شونډې یې وخوځېدې. ګرګین خانه که روغې پښې غواړې نو له دې وروسته بلوڅو ته په مالیه پسې مه راځه. ګرګین چیغه کړه ګاډیوان راولئ. عسکر په بیړه له سلونه ووت. د ګرګین له خولې لاړې باد شوې. د بلوڅو سیمو ته چا کسان لېږلي وو؟ یو ډنګر سړی رامخته شو په رېږدېدلې غږ یې وویل صاحب ما. څو کسان وو؟ څه؟ ګرګین چیغه کړه نه اورې بلوڅو ته د په مالیه پسې څو کسان لېږلي وو؟ صاحب ستا اوښی مې نه لېږه پخپله یې ویل. ګرګین چیغه کړه احمقه څو کسان؟ صاحب 50 عسکر او 15 ګاډۍ. ګاډیوان راغی له اوږې یې تازه وینه بهېدله. ګرګین وویل نور ملګري دې څه شول؟ د ګاډیوان سر وځړېد. صاحب ټول یې ووژل. ګرګین لاړ پر څوکۍ کېناست. ګاډیوان وویل صاحب کاکړو ته د مالیې لپاره لېږل شوي 43 پوځیان هم ووژل شوي دي. کاکړو هم په یوه خوله د مالیې له ورکړې انکار کړی دی. کړنګ شو جام ورغړېد. د ګرګین سوک د لرګي د میز له نریو دړو ووت. چیغه یې کړه لښکر تیار کړئ. ګرګین پر یوه لوړه ولاړ و. دا د جنګي کلا په ارت میدان کې څو زره منظمو پوځیانو ته خبرې کولې. غږېدا یې تونده وه. د بلوڅو او کاکړو چرګې او څاروي یې هم د رحم وړ ونه ګڼل. د هغو پوځیانو ته د انعامونو ژمنه ورکړه چې ډېر سرونه پرې کړي. ګرګین اوږدې خبرې وکړې. ټوله غږېدا یې د وینو او انتقام په اړه وه. وروسته یې مهم جنګي قمندانان راټول کړل. پر میز یې د بلوڅو او کاکړو د سیمو نقشه وغوړوله. د حملې لوري یې وټاکل. سلون ته د میرویس خان په ورتګ یې نقشه ټوله کړه. میرویس خان غلی ودرېد. ګرګین وویل جګړې ته د څومره کسان تیار کړل؟ میرویس خان وخندل یو هم نه. د ګرګین سترګې رډې راوختې. بیا نو مه وایه چې صفوي دربار ته صادق یې. میرویس خان ټولې شوې نقشې ته وکتل ویې ویل صداقت له باور سره تړلی دی. د ګرګین په ټنډه خولې راغلې. نقشه یې بیرته پرانیسته. پر تورو نښو یې ګوته کېښوده. ویې ویل د دې غونډۍ ورهاخوا د بلوڅو څو لوی کلي پراته دي. حمله له همدې ځایه پیلوو. وروسته نورو کلیو ته ورځو. بیا د کاکړو وار دی. میرویس خان وویل د حملې لپاره مو څومره لښکر برابر کړی؟
2000 پلي پوځیان، 1000 سپاره، 10 توپونه او 100 جنگي بګۍ. میرویس خان نقشې ته وکتل، ویل د بلوڅو او کاکړو ماته دومره اسانه خبره نه ده. تر دې کلي ورهاخوا مالداره بلوڅ پراته دي، ان ښځې هم په ټوپک پوهېږي. غلی شو. ګرګین وویل نو ته په څه درد خورې؟ میرویس خان وویل ما 4,000 جنګیالي تیار کړي دي، خو نیمایي یې ټوپک نه لري. که د ټوپکو مرسته راسره وکړې بریالي به یو. ګرګین په خبره کې ورولوېد د ټوپکو خبره مه راته کوه، نو بیا خپل پوځیان ډېر که. ګرګین په حیرانۍ ورته وکتل. میرویس خان وویل د پوځیانو شمېره دې 6,000 ته ورسوه، توپونه هم باید تر 10 کم نه وي. وی قومندان وویل خو موږ جنګي کلا یوازې نه شو پرېښودلی. میرویس خان وویل جنگي کلا یوازې نه ده، نیمایي پوځیان پکې پاتې کېږي، 6 نورې کلاوې هم لاس کروړه کېږي. ګرګین لاړ، پر څوکۍ کېناست. میرویس خان وویل زه دا خلک پیژنم، بلوڅ او کاکړ غښتلي جنګیالي لري، ماته به دې صفوي حکومت ته بې اعتباره کړي. ګرګین خپل سر په دواړو لاسونو کې ونیو، یوه شېبه غلی و، وروسته یې سر پورته کړ. 100 توپونه او 6,000 پوځیان تیار کړئ. غلی شو. ویل میرویس خانه خپل کسان راټول کړه، د هفتې په پیل کې حرکت کوو. میرویس خان وویل 3,000 کسان تیار دي، د نورو غم مې هم خوړلی دی، ځینې قبیلې په لاره کې پرتې دي، بس له دې خوا پرې ورځم، جنګیالي به یې تیار وي. ګرګین جام پر سر واړوه. ویل نو له موږ سره ملګرتیا نه کوې؟ میرویس خان وخندل غم مه کوه، غونډیو ته به په 1 ورځ ورسېږو. میرویس خان ماسپښین له جنګي کلا ووت. په هماغه مازدیګر یې د بلوڅو او کاکړو مشرانو ته 2 تکړه سپاره ورولېږل چې د ګرګین د پوځ له شمېر، امکاناتو، د تګ له لارې او د حملې له ځایه یې خبر کړي. په 2مه ورځ د ځینو قبیلو له مشرانو سره خبرې وکړي. میرویس خان خوشحاله و، تر دې ځایه یې خپله نقشه بریالی ګڼله. له جنګي کلا یې د ګرګین نیمایي پوځ او 20 توپونه ایستلي ول. وروسته یې په پاتې نقشه خبرې وکړې.